موتکفین چه اعتکاف تکینی خواته کینا وای بابا تسکے دے اعتکاف کی دے بدرتوی چی یوشپا دا خشپا ورتوی اغیتا ناسمہ پا طول دنیا کے موتکفین پا شلم روجہ بستری والے جماعت تلارش جماعت کی کینی دورسی ادکی گے طول اشپا ویخنا تو تسکے حفیظ صاحب خشپا دا کنا خخل لیلت القدر یاد ہے آواو تسورتا لیلت القدر وائی مورتا خشپا وائی خواہ تا دغی تناسی آواو دا لشپی دی ترونوما چه دا شپرا دا خطا نشی چرتا نو دغی شپی تا لشپی رونای وی چه دا شپا خطا نشی تو بورتای دا اولی وی بدرتا چه دا دغی یوی شپی عبادت چه دے دا دزر و میاشتو دا عبادتنا افضل دے خواہ دغی یوی شپی کی چه چا عبادتو کو خیر من الف شهرن دزر و میاشتو دا عبادتنا افضل دے دیش پیتا ناسن دا پکال کی یور آزی تو بتی بیا روز تو غلے غنطا تپوسو کی چی بابا دیش پیتا دا دمر فضیلت ولی حاصل دے چی یوش پدو دا زر میاشتو دا عبادتنا افضل موتکف ورطا لس رزی پا جماعت کے ناسن بابا دیش پیتا دا دمر فضیلت ولی حاصل لے اب وی چی ما تا پتا نشتا وای بابا دا دیش پیتا دا فضیلت زکا حاصل لے چی دق شپوا چی قرآن کریم دا لوح محفوظنا طول قرآن دنیا ترا نازل شخا دنیاوی اسمان تا دا دنیاوی اسمان نکتا بیا درش کالا کراغ لے لے خود لوح محفوظنا دنیاوی اسمان تا طول قرآن یڑ پا دغش پرا نازل شخا نن اغش پیتا لیلت القدر وائی بچڑو نن دا اغش پینم لیلت القدر دے موتکفین ورطا جماعت کے ناستی نشپخو زمانہ دا شپی قرآن ویلے دے نا نشپی قرآن یاد کرے دے نا شپخو زمانہ دا خوچی دا کمی زمانے نسبت دا قرآن دا نزول سر راگے نن دا اغش پی عبادت دا زر میاشتو دا عبادتنا افضل لے چی صرف قرآن پکے راگے بھائی بابا اگا قرآن اللہ زما پسینہ کی محفوظ کرے دے اللہ نو چی دا دی سینی بسحالی چی دا شپا لیلت القدر شوا نو چی دا دی سینی بسحالی دا بابا بابیا دا حافظ قرآن نظاری گی خواہ بابا تچ اعتکاف تکینے پا دیش پا قرآن راغلے او اگا قرآن دا حافظ قرآن پا سینہ کی پروت اللہ نو چی دا سینم دی تخپیم غرزا ودا بابا دی سینی قدر کوا دی کی قرآن کریم دے دی کی دیر شپاری قرآن دے شکر نوبا سے بچوڑو شرط بنزائے کی گئی چی سینو کم قرآن دے انشاءاللہ ازمون یقین دے خدا قرآن حفاظو سڑے پا قبر کی دیسی سینہ کی دی چاگی کی تراؤ کی طول قرآن اورولے اے پا دی سینہ با وین راش پا دی سینہ با خور راش چی دند پا کی دیر شپاری قرآن پروتی اللہ اکبر خالی سینی بنکو زے گئے خب چھوڑو یاد قرآن بورا یاد قرآن یاد قرآن خلق پا دی خوشحالی گی سو کوئی زد ایم پی اے سڑے ما سو کوئی زد ایم این اے سڑے ما سو کوئی دا پلانی ملک سر میں تعلق تے پریدوائی خواہ ملکانان و ایم پی اے گان و ایم این اے گان پریدوائی ان للہ اہلین من الناس نبی علیہ السلام وی صحابو پا دی خلقو کے بعض خلق دا اللہ احل دے اللہ والدی چراغی نسبت اللہ تکی گی ستا نسبت امپیتا و زمان نسبت اللہ تا خوشحال ہے قالو من ہم یا رسول اللہ صحابوی دا خلق سوکتے چی پزمک کی دیو دا اللہ اہل دے اللہ والدی نبی علیہ السلام ورطو فرمائل اہل القرآن ہم اہل اللہ اہل دا قرآن دا اہل دا اللہ دی چیچا لسو کی قرآنی دا اہل اللہ دی پمخ دی نسبت اللہ تکی گئے دا یاد ساتے من کان للہ کان اللہ لہو سوک چی دا اللہ شنو اللہ دا اغشی خواہ من کان للہ کان اللہ لہو سوک چی دا اللہ شنو اللہ دا اغشی من پا دی نسبت خوشحالیو چی من اللہ تا نسبت کی گئے خواہ یو دا اللہ ولی پلار روانو اللہ والا روانو نو بل سڑے روانو خپل بی بی و ورسرا
نو په خپل بیبي ډیر مین وو نو د دې الله والا چې تیرې د پلارنو خپي او خوې دل نو د دې بیبي ته داري وشول ناغه سړی راغی د دې الله د ولینه یو پړق وست دورته دا ولي ودا بیبي په ما ډیره ګرانه ده دا زما محبوبه ده تا ول کپڑے ګند کړلې زه برداشت نشم کولای په دې ډیر مین یم ستانه می پړق وست وې زه خدي وکړل چې لګ مخه تعالی هغه بیبي خپي هغه بیبي او خو دل نو خپي ماته شو نو دې پرې ولی په سراغه وې ما معاف ما سن دی ویل څنګه دی معاف ویننه تا خیری کړی وې ما خیری نه دی کړی ویننه زما د بیبي خپه ماته شو وې ما خو خیره نه ده کړی نو وی ولې ماته کړه خپي ولې ماته شو وې ما خیره نه ده کړی خو ته په خپل محبوبه خپشوي دستا محبوبه ده کنه ته په مینه کنه نو ته په خپل محبوبه خپشوي نو زبم د چا محبوب په ما بم یو ذات خپشوي چرته ښا ته چې په خپل محبوبه خپکیږي او ما نه پړق وباسي زم د چا محبوب هغه په ما خپشو ستانه پړق وستا من کان لله کان الله له دا اهل الله دی ښا په دې بنبلسي د دینه کله پړق وستو نو پړق بدر نوزي بیا خدا یاد سات د دینه په پړق نو باس دې ته بس نوای ښا دا اهل الله دی د دې نسبت الله ته او خوشاله اوسه بچوړو خو قران بنئ روي د قران کریم تلاوت پکوي ښا یاد قران په قبر ته وړو غره ښا ير قران نه غره ښا چرته تلاوت نه پرې نه ښا د قران حفاظو چې وفات کیږي چې قران ټول یاد نه چې یاد قران یو میدان محشر کې پاسه کم زیب ولاړی د قران حفاظ به کم زی ولاړی په میدان محشر کې د قرآن حفاظ بکم زی ولاړی په میدان محشر کې قال النبي صلى الله عليه وسلم الماهر بالقرآن مع السفرة الكرام البرر اے بچڑو د قرآن حفاظو صفونه بلګیدلی سوک په د چا په صف کې ولاړی او سوک په د چا په صف کې ولاړی د چا به سوک مشری او د چا به سوک مشری تاسو مشر به سوکی معلوم دی درته تاسو به د چا په صف کې ودرېږئ یاد ساتئ د قرآن حفاظ به په هغه صف کې ولاړی چې په کم صف کې جبریل امین ولاړی خلا ستاسو د صف مشری به جبریل امین کی ستاسو د صف لیډینګ به جبریل امین کی الله اکبر جبریل امین قرآن راوړی دی او تاسو قرآن په سینو کې محفوظ کړی دی الحمدلله الماهر بالقرآن مع السفرة الكرام البررة دا اغی فرشتو سره بی چه کمی سفره دی کرام برره دی او دا دغی فرشتو مشر جبریل امین دی نو دا جبریل امین سره بولاړی نا امید بنئے پا دسی صف کے بولاړی چه مشر بن جبریل امینی زکا اغا قرآن راوڑے دی او تاسو قرآن یاد کرے دی الحمدللہ الحمدللہ نبا خفکی گئی